سلام، شب بخیر، به برنامه خوش آمدید. وضعیت اقتصادی افغانستان، چرا افغانستان همواره دچار مشکلات اقتصادی بوده؟ در صورتی که همواره در مورد را پیدا کردن راه حل اقتصادی برای افغانستان تلاش میشه، اما این تلاش ها نتیجه نمیده. سیگر گفته که امریکا بعد از تحول سیاسی در افغانستان در هر ده تا چهارده روز 80 میلیون دلار به افغانستان فرستاده. این پول درد مردم افغانستان را دوا کرده یا خیر؟ چرا این پول و در کجا هزینه شده؟ مردم افغانستان آیا به این پول دسترسی داره یا نداره؟ جامعه جهانی با واقعیت مردم افغانستان کمک کرده یا نکرده؟ این پول ها به گونه واقعی به افغانستان میرسه یا نمیرسه؟ چقدر پول به مردم افغانستان تا هنوز رسیده؟ در این مورد بیشتر بحث میکنم در نیمه اول برنامه. استاد مسعود استاد پهنتون از طریق اسکایپ با ما هستند. استاد، بسیار تشکر که فرصت گذاشتین. از دید شما در بین 10 تا 14 روز 80 میلیون دلار به افغانستان به گونه حقیقی روان میشه یا تنها آمار است؟ خدمت شما عرض شود که در حقیقت روان کردن پولای و تزریق پول در افغانستان از 2 سال به طرف به ادامه 20 سال به طرف است. منتها ما در 2 سال به 2 میلیارد و 350 میلیون دلار که سیگار اعلام کرد و بعدا هم در هر هفته 45 میلیون دلار، بعد به 65 میلیون دلار، بالا به 80 میلیون دلار هم میگن که رسیده. و این در حقیقت قسمت از به خاطر ثبات نسبی ارزش پول است و قسمت های دیگه ای به منظور مسئولیت غذایی است. یعنی معنا داره که در هر دو صورت شما ببینید که سرمایه گذاری در اقتصاد افغانستان صورت نگرفته. برای از اینکه سرمایه گذاری تا مسئولیت غذایی فرق میکنه و سرمایه گذاری به سوی تولید میره و تولید در حد خودش در مزد و معاش ایجاد میکنه و او هم در حد مصارف بلند میبره و تقاضای مؤثر ایجاد میکنه و در حد انگیزه تولید میده. از این من فکر میکنم که این رقم درست است. چیزی را که سیگار میگن چیز بد نیست، فکر میکنم چیز بسیار خوب است که اینو ارائه کردن. بله، قربان شما. استاد، شما گفتین این سلسله 20 سال است که با کمک ها در افغانستان روان میشه. چرا در این 20 سال و همچنان 2 سال که حکومت سرپرست افغانستان حاکم است، میلیاردها دلار به افغانستان آمده و در افغانستان سر به گفته نهادهای خارجی برای مسئولیت مردم افغانستان هست، تا هنوز مردم افغانستان دچار فقر است؟ با گفته سازمان های بین المللی 97% مردم افغانستان زیر فقر زندگی میکنه. خب کجای پول مصرف شد؟ چرا نتانست جلوگیری از فقر بکنه؟ خدمت شما هستم. در طول 20 سال اگر برم بحث کنیم، بحث بسیار جالب ولی بسیار جگرخون کننده و شرم‌آور برای واقعا بر تمام مردم افغانستان است. اما مردم باید بدانه استاد، اگر بحث که سرش داشته باشیم بهتر است که مردم بدانه که این پول کجا رفت. با مردم افغانام مردم افغانستان پول آمد و مردم افغانستان تا هنوز هم زیر فقر را حتی در سرک استان میشه به خاطر یک لقمه نان. این است که عمدتاً به اساس حرفای آقای اوباما ما به حدود 2 تریلیون دلار آمریکایی‌ها در افغانستان آوردن. از این 2 تریلیون دلار به گفته خودشان که و به گفته جمهوریت ما 140 میلیارد دلار به خاطر بازسازی و 850 میلیارد دلار دیگر هم به خاطر رشد و انکشاف اقتصادی اجتماعی به خرج دادیم. معنا داره که 1 تریلیون. 1 تریلیون دیگه از این در حقیقت مفقود است و یا دزدی شده یا دوباره برگشته که جایش معلوم نیست. از جانب دیگه مارکت واچ شما دیدبان بازار که در افغانستان کار میکنند زیادتر و از زیاد یک سازمان بسیار خوب است که ارقام میده، این میگه که علاوه از اینکه آمریکا اومده بود، خود در حقیقت 42 کشور دیگه هم در اینجا بوده که خرج کرده و در پالوی از اینا روسیه، چین، عربستان سعودی، آمریکا، چی پاکستان، ایران و عربستان سعودی اینا خرج کردن در اینجا که 2 تریلیون دلار دیگه است. این معنا داره که از 4 تریلیون دلاری که در افغانستان داخل شد در 20 سال 3 تریلیون دلار زی 3 تریلیون اینا از این 3000 میلیارد دلار یا مفقود شده یا اینا دزدی و سرقت شده و جای دیگه رفته. در پلیس یه رقم دیگه که خدمت شما عرض میکنم این است که ما عمدتاً از سال 1357
تا 1978 تا 1991 ما در حدود 400 میلیارد دلار در حق ضرر جنگ به وجود آمده بود که در این میان اگر حسابش کنیم که از سال 1357 حساب کنیم تا حال ده یا 1978 که میگن تا 2024 که حال هستیم ما 3 تریلیون و 400 میلیارد دلار در خط مفقود کردیم و دیگه وجود نداره. این معنا داره که اگر 3 تریلیون دلار و 400 میلیارد دلار در افغانستان به صورت خوب میکاشتیم، افغانستان از جمله کشورهای فقیر چی که از جمله کشورهای ردای اول کشورهای روبنکشاف ما حساب میشتم. شاید هم یک کشوری که دروازه های صنعت ما در قلباب میکردیم. بله متاسفانه. شما اشاره داشتن که 3 تریلیون دلار دوزی یا گم شده یا پس برگشت داده شده بردن. 3 تریلیون 400 میلیارد. دقیق همین ارقامی که شما گفتین. فکر میکنین چرا اگر جامعه جهانی کمک کردن، آیا جامعه جهانی از پولهای خود نظارت نکردن که این پول ارقام زیادی از در کجاست و همچنان حکومت گذشته چرا نتانست از پول مدیریت این پول مدیریت بکنه یا پول نظارت بکنه که اگر خارجی ها ای ارقام اعلان میکنه آیا به گونه واقعی به افغانستان میرسه یا نمیرسه؟ در حال حاضر هم همین پروسه است، همین است که اعلام میشه، کمک ها اعلان میشه، هر کشور به نام خود اعلان میکنه به افغانستان قدر مقدار پول ما کمک میکنیم، اما کسی نیست بپرسه این پول به گونه واقعی به افغانستان میاد یا خیر. ارقامی که گفته میشه بیشتر از بیشترین ارقام است و نفوس افغانستان آنقدر نیست که پول که به مردم افغانستان همواره اعلام شده و گفته شده به مردم افغانستان کمک شده. خوب مسئله دو ساله که حال است بدون از اینکه پشتیبانی شوه یک پاش تنها از لحاظ اقتصادی شما بس میکنیم بس اقتصادی شما نمیتونم از لحاظ اقتصادی عمدتاً پول که حال میرسه پول روی وعده ها است. این بنا داره تمامی کمک هایی که در افغانستان صورت گرفته دو سال تنها وعده داده شده است. 34 میلیارد دلار وعده در پشت دروازه شما وجود داره. 10 میلیارد که قرارداد لیتیوم است که هیچ تا حال نامده، جمع از این میشه 44 میلیارد دلار فعلا از در وعده ها وجود داره که در پشت دروازه هستند که منتظر تعاملات سیاسی است که ارمانا داره که در دو سال ما تعاملات سیاسی خراب است که در قطعی اقتصاد خراب زاده تعاملات سیاسی شده. ما هم نتن از لحاظ اقتصادی مشکل نداریم، تنها از لحاظ سیاسی ما مشکل منطقوی و بین‌المللی داریم که باید حل شوه و چنین شوه. ولی از لحاظی که در 20 سال خرج شده یک چیز بسیار عمده شی بوده که عمدتا نظام اتو فکر میکردن که به صورت دائم 42 کشور ناتو و آمریکا در اینجا است و در پادوش هم خود آمریکایی هم تا اندازه این جوای بزرگ و این جوای کوچک روی یک اشتباهات دیگه رفته بودن. مانایی که ما باید تمام اقتصاد افغانستان در دست سکتور خصوصی قرار بدیم و یک بدنه کلان دولت افغانستان و اقتصاد افغانستان در وقت که عبارت از اقتصاد دولتی بود او را از میان برداشتیم و این در حقیقت معنای پشتیبانی از اقتصاد متمرکز نیست. ما میفتم که اگر ما این بدنه کلان اقتصاد افغانستان که اقتصاد دولتی باشه به صورت تدریجی بره به صورت با سکتور خصوصی بچسبه و سکتور خصوصی همان چیزی را که دولت تولید میکنه یا تولید کنه ما فعلا در این حالت نبودیم. متاسفانه ما در وقت بزرگترین فابریکای خود از زاده. مثلا ما با چند تا دیگه روز اول که ما 21 نفر لوجرگه استرالی بودیم ما برای سفیر آمریکا رفتیم به شمال با نفت و گاز و تفاصلات نفتی شمال. در اونجا با 500 میلیون ما میتونستیم که کاملا گاز حرکت بتیم و در خط حتی مصارف کامل افغانستان ایجاد بکنیم. متاسفانه که از 4 تریلیون دلار که 3 تریلیون دلار از دوزی شده تنها 500 میلیون به امو هم ندادن که امو کار انجام بدن. معنا داره که معنای گپ چی است؟ معنای گپی است که هیچگاه ما به سوی تولید نرفتیم، یک شعار کلان به دست آوردیم که معنا داره که هر چیز از روی تجارت و انباش سرمایه از روی تجارت مانا داره که یک گذر بسیار بده. ما نتن از روی یک سرمایه صنعتی به سرمایه تجاری انجام دادیم، یعنی کل کسایی که صنعت کار میکردن آمدن تاجر شدن و سرمایه تجاری کار میکرد. شما هم یاد تجارای ما نام خدا بسیار پیسه دار کران کران پیسه دار هستن، یعنی شاید از میلیارد داشته باشن زیادتر
و گپا. ولی صنعتکار شما که ماشین آورده بود، مدام پلی پشت سر ماشین ساده بود و تا هنوزم در خط فقط به خاطر ماشینش رنگ میبره و میشینه و کار میکنه و بزرگترین در خط خدمت همین لاست، همین 6500 تا فابریکه که در افغانستان هست اینه میان جمع میتن دیگه و اتاقای تجارت که همراهشون سرمایه میکنن. از این لحاظ ما شعارای بعده به منظور رشد بسیار سریع افغانستان که آرمانی بود او را ایجاد کردیم و تمام پروژه های کلان خود آرمانی ساختیم، مثل اینک آرمانی شد، در فولاد واجیگک آرمانی شد، نفت و گاز شمال آرمانی شد، مثل حرکات مدیریت آب و زمین ما آرمانی شد و حتی سمنت شما یک امیر شما از طریق شما دلیل شما امیر پرسان کنیم وقت سمنت قرارداد میکنید چی ضرور است در 7 سال روزانه 300 هزار تن شما واردات سمنت از پاکستان داشته. یک سوال باید انجام بده، مرا داره که چراها را باید این می تلویزیون ها مطرح کنن و نام بگیرن بوین که فلان نفر در فلان جایی که بوده چرا چنین شد. ما نمیگم بندیش کنه، نمیگم که او را تنها جواب بده که چرا ما چنین کار نتونستیم. ما 3 تریلیون گپ ساده نیست که ولی ما میگم 3 تریلیون 400 میلیارد این گپ ساده نیست و بسیار ساده معلوم میشه که تنها میخوانیم ولی این گپ است که در حقیقت 32.5 میلیون انسان فعلا در درون افغانستان به گشنگی آوردن و 12.5 میلیون انسان شما همین لحظه مهاجر است. ما را داره که وزیر خارجه ایران میگه ما 5 میلیون پیش خود داره میمان هستیم و UNDP میگه که 1.5 میلیون در اثر جدکی که سیاست افغانستان خورده و پاکستان مراجعت رفتن مهاجر شدن که 3.5 میلیون جمع 5 به 1.5 5 میلیون بشه و ما بر هر کدامیز روزانه 4 دلار میدیم. این خوشحالی شد 10 میلیون. 2.5 میلیون در اینجا هستن میشه 12.5 میلیون. هیچ کشور تا هنوز در هیچ جنگ 12.5 میلیون نفر خدا مهاجر نداده که از قاط از 150 هزار متخصص همین لحظه در اینجا یا موترشوی هستن یا در پسر دروازه استاده هستن اونجا گارد میه و دکتر شما در نانبایی کار میکنن و یکی از گپ هاییست که آدم میتونه که فریاد بزنه و برزی که مسئولیت ندارن. از این لحاظ آنهایی که خودشان مسئولیت زیر داشتن که باید کنترل کنن که و حرکت بتن سرمایه را خودشان دخیل بودن در این. یعنی مانا داره که در حقیقت یک نوع مافیای دولتی به اساس یک تیم سوار میشد. یعنی مانا داره که من خواهش میکنم دوباره برمیگردم وقفه کوتاه. دوباره خوش آمدید. استاد در حال حاضر که به گفته سیگر 10 تا 14 روز 80 میلیون پول نقد به افغانستان میآید، فکر میکنین این پول در اختیار مردم افغانستان قرار میگیره یا خیر؟ چی مقدار پول به صادقانه به افغانستان میآید و چی مقدارش توسط سازمان ها حیف مل میشه؟ معاشات کارمندان خارجی، معاشات مصارف گزاف امی کمپانی ها سازمان هایی که در افغانستان هستند مصرف ازوا میشه یا خیر؟ عمدتا یک شعاره که ما شما داریم، یک ضرب المثل داریم، میگه دور نرو که گک میخورید پیشم نبه که من تو را خوشم نمی. عین شکل می است. شما ببینید که یک تا 2 ساله در هیچ دنیای تول دیده نشده که یک دولت به رسمیت شناخته نشه ولی حاکم باشه و دولت باشه، هیچ چیزی بوده نمیتونه. تا 2 سال است که ایرمی حاکمیت افغانستان هیچ کرسی افغانستان در هیچ مرجع بین المللی نداره ولی حاکمیت هست و در پالوش هم کمک 2.3 میلیارد میشه و به خاطر ازش پول افغانی که کاملا تصنعی است و مصنوعی است که هیچ گونه در حقیقت فشار بالای قیمت آورده نمیتونه، در حقیقت امیال کمک میشن. من میگم که عمده ای است که این وقت که کمک شما میگن که ما میگم که جامعه جهانی ما را تا اندازه از چشم ننداخته و کمک هم میکنه و آل یک کاره که خوب شد که اونم 75 پروژه که بانک جهانی میخواد کوره تمویل کنه و پروژه های ناتکمیل که از امو 7500 تا پروژه که ما داشتیم که در 8.5 میلیارد دوره تکمیل میکردن، آل یک 75 تایش که در صحت و تعلیم تربیه است میخواین کار را انجام بدن خوی درست. ولی من میگم در صورتی که هر پول را که شما خرچ میکنین و به خاطر تولید به کار نبرین چگونه میتونی که بگوی ما فخر زده هستیم؟ یعنی ما نداره که در 20 سال چیک از تا شاید در 30-40 سال است که تمام کمک های دنیا به خاطر فخر زایی به کار میدن، نه
به خاطر فقر زدایی ارمانا داره که یعنی فقر تولید میکنین کمک های که جامعه جهانی به افغانستان است؟ بله. شما ببینید که ما توسط حرکاتی که انجام دادیم ما 2 به 3 جنگلات خصص دادیم، ما در حقیقت یک نوع رشد سریع صحرا را به کار بردم میبریم که چراگاه را از بین میبره. شما در 12.5% زمینتان که دارین شما وارد کننده گندم هستین، شما در 85 میلیارد متر مکعب آب که دارین شما در حقیقت نمیتون کاندید که خود او را مدیریت کنین و برق شما میارین. ما میخوایم که از با استفاده از این وقت یک دو تا رقم همسایه خود بگویم. بفرمایید. 44.5 میلیارد متر مکعب آب کل چی است؟ از تاجیکستان است. بر ما برق صادر میکنه. ما 85 در پالوش در 6 میلیارد میلیون هکتار تمام زمین های کشتی ازبکستان است برای ما گندم صادر میکنه و ما 12.5. ما در قد منبع اساسی آب منطقه هستیم، یعنی ما دارای 180 تا دریا و 43 دریای کلان هستیم که با 43 بند سر ساخته میشد، ولی ما در قد از خوشحالی میموریم و در سال آینده میگن که خوشحالی که در افغانستان می فاجعه خلق میکنه. برای ما بسیار جالب است 180 تا دریا و 43 کلان و این دریای ما در حقیقت منبع اساسی آبای ازبکستان، تاجیکستان، ترکمنستان، ایران و پاکستان است. اینا آبیاری میشن و ما از پالوی ما از پالوی بس پالوی زمین که مادر ماست حرکت میکنه و ای از تشنگی میمره. مانا داره که کسایی که چنین کردن و چنین نتونستن کردن و چنین پول را که آمده اینا کار را نتونستن و مدیریت ندارستن باید چرا پرسان شد. متاسفانه در افغانستان هیچ کار چرا پرسان نمیشه که چرا چنین گدی و کل فلانی صاحب و فلانی صاحب و فلانی صاحب است. شما همیان در اینجا که میان شما بگردین بهترین زندگی را برای خانوادهایشان، برای خودشان، برای باسعت و در پالوشان بسیار با یک کشفش در یکان تا جلسه میان و دعوای آمدنا را میکنن دوباره. من فکر میکنم که چنین پرسانا آغاز شوه تا ما بتانیم که حاکمیت بعدی که به وجود میایه او اشتباهاتی که ما در گذشته انجام دادیم که شاید هم دیگه تکرار نشه. من به یقین میگم که هیچگاه تکرار نمیشه 4 تریلیون دلار برای یک کشور مثل ما را بتن مردم، هیچ تکرار دیگه نمیشه. در حال حاضر که این پول ها میاد به افغانستان، اما با این همه پول ها که 10 تا 14 روز 80 میلیون پول زیادی است، اما مردم افغانستان به گفته سازمان های بین المللی 97% زیر فقر زندگی میکنن. چه فکر میکنه با این ارقام پول و با این ارقام مردم زیر فقر در حرفای در تضاد نیست؟ اگر ما 1 دلار در تولید به کار مبریم به اندازه 1 دلار فقر پایین میاد. اگر ما 1 تریلیون دلار به طرف که بدون تولید است به کار ببریم مثل گذشته واره در خط اونو تاراج میشه و به جیب مردم میره و به جیب خارجی دوباره پس میاد. منبعی است که پرسان شده که آیا نمی 80 میلیون دلار که میتی ای بر تولید است خود نیست. چرا نیست؟ باید نباشه، برای اینکه اون میگه که ما این حاکمیت به رسمیت نمیشناسیم، ما تنها به خاطر ثبات نسبی پول افغانستان نمیره میتیم که از اون تاریخ ما تقریبا نگاه بکنیم مسئله فقر و فقر زدایی را. از همین لحاظ من پرسان میکنم از این کشورهای کلان موقعی که باینمی وضعیت از 19.5 میلیارد جی ان پی شما به یک سال به 14.5 میه و به سال دوم میه به 9.5 و حال من میه به 7.25 میلیارد دلار میه و جی دی پی شما 6 میلیارد است و عاید سرانه شما یکی از پایین ترین عاید دنیا است که 60 سنت که یا میگن. آیا میشه که شما کمک بکنین با 80 میلیون؟ مانا داره که یک نوع مسخرگی است. شما یک انسانه که انسانایی که در یک خطه زندگی میکنن اینا اونم به صورت بسیار خوشبینانه 60 سنت در یک روز اینا عاید دارن که فقط دیروز هم گفتن این ارقام مارکت واچ است. ملل متحد میگه پایین تر از 1 دلار هستن.
امیال بسیار جالب است. میگه که 6% از تمام زنا در کار است، دیگرش بیکار است و زنا 51% نفوس ما را به وجود میاره. از این رو من میگم که عمدتاً یک چیز وجود داره که تا نخورد پشت من، چون جز ناخون انگشت من. از این لحاظ من میگم که اگر شود حرکات کار حاکمیت ما انجام میده که سرمایه گذاری میکنه، من تاییدش میکنم که حرکات خوب است، ولی سرمایه گذاری داخلی نمیتونه تکافو کنه مسئله را، سرمایه گذاری داخلی. و در پالوش سرمایه گذاری که محسوس باشه، مثلا خانه جور کنین یا یک پارک جور کنین یا سرک جور کنین، بسیار خوب است، ولی دسترخوان تغییر نمیده. یعنی استاد، جامعه جهانی نمیخواه سر دسترخوان مردم افغانستان نان باشه، فقط میخواه که مردم افغانستان وابسته به کمک های خودشان باشه. خوب، در حقیقت اونا میگن که ماده سوم و چهارم تطبیق کنه. مانا داره که همین وقتی که همین حاکمیت افغانستان فعلا آمده، این خود در حقیقت در اصل یک توافق بین آمریکا و خودشان آمده که در حقیقت چیزی را ساختن. یعنی مانا داره به شکست تام دولت صورت نگرفته، دولت حذف شده از قدرت. من در وقت در شورای عالی اقتصادی بودم. در شورای عالی اقتصادی آمریکا یک گپ سر گپ شد، گفت آمریکایی ها میگه که ما طرف مقابل حذف میکنیم، جنگ خصوصی میسازیم و معنا داره که اون بلاک واتر میه با 6.5 میلیارد دلار در 2 سال جنگ ختم میکنن. ولی رهبری ما که هم جناب دکتر صاحب اشرف غنی و هم جناب کرزی صاحب مخالف چنین شدن، حتی مخالف بمباردمان هوایی و غیره، میگفتن که خوی گپ خوب بود که ما یک جا شویم و هیچ کدام گپ نشود و هر نیرو و یک جا شود. ولی وقتی که اینا قبول نکردن، آمریکایی‌ها گفتن که خیلی ما از شدن خود دولت شروع میکنیم. معنا داره که اون رفتن بعد دو بدون از اینکه دولت باشه امرای طلبا در مذاکره شدن و دولت برای اونا تقدیم کردن و اینا آمدن حاکمیت افغانستان و امارت افغانستان به وجود آوردن. استاد، یک مورد دیگه میخوایم بپرسم، ببخشید. امی پولای کمک میشه، مصارف نهادهای خارجی در افغانستان که مصارف گزافه هم دارن و ماشات گزافه هم دارن، شامل از او پروسه هستن؟ بله، تا 60%. برای از اینکه شما وقتی بین خواست از طریق یک سازمان داخل میشه دیگه، مانا داره که اول بانکای خصوصی رو میتن، از بانکای خصوصی حرکت میتن. اینا خود در حقیقت حذف کردن از لحاظ تاثیراتی که در اقتصاد به مسئله حاکمیت افغانستان هست. با وجودی که من امر حاکمیت افغانستان چند رابطه ندارم، ولی من میگم در صورتی که اگر حاکمیت باشه و در حقیقت از سازمان ها و از جامعه مدنی هم نمایندهش باشه به منظور کنترل چنین پول، ما میتونیم از گزارش درست انجام بدیم. در غیر صورت شما یک گزارش انجام دادن میتونید، گزارش به اساس کنترل صورت میگیره و کنترل کی میکنه؟ این معنا داره که من خود کوزه باشم، خود گل کوزه باشم، خود گزارش هر رقم دلم شوه انجام میتونم دیگه. از این لحاظ در کدام نقطه میخواین که سرمایه گذاری کنیم؟ خودشان میگن ما در صحت و تعلیم تربیت کار میکنیم، نه در تولید، نه در زراعت. ما میگم در صورتی که اگر کمک ها از طریق عاملین جی دی پی، یعنی از طریق صنعت، زراعت و خدمات حرکت نکنه، هیچ گونه موثریت در افغانستان به وجود آورده نمیتونه، هیچ گونه تغییرات در نان شما به وجود آورده نمیتونه، هیچ گونه دسترخوان شما و عاید شما به وجود نمیه. بعد پالوش حرکات فحشا صورت میگیره. شما در حقیقت 60,000 زن وقتی بیکار باشه، غیر از اینکه فحشاگی نکنه و بسیار خوب محکم بگیره، دیگه چی میتونه غیر از این؟ تشکر، بسیار تشکر استاد که فرصت گذاشتین. وقفه کوتاه. د خبرونه دوام تکرار غلاست. خبرونه په دومه نیمه کې بیا سره په قطر کې د افغانستان د سفارت سرپرست ډاکټر محمد نعیم دی سره. ډاکټر سمانه نه چواخ مره کړی دی. ډاکټر صاحب، د افغانستان اوسنی اقتصادي وضعیت که څه هم ډیری خبرې ورباندې شوي دي، نړیوالې د له سقوط له ګواښ څخه نیولې چې هره ورځ ورباندې بس کوي تر کومکونو پورې، ستاسو له انده وضعیت اقتصادي څه ډول دی د هیواد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو همکارانو ته مجموع کې خپل ټول ګران مجاهد ولس سلام احترامات وړاندې کوم. نو زه وایم داسې که موږ تاسو واقعیت ته وګورو چې فعلا په افغانستان کې وضعیت څنګه دی، د دې نه ښه درک لګولی شو چې اقتصادي وضعیت شرایطو ته په کتو سره، بندیزونو ته په کتو سره ټول څه ښکاره ده چې الحمدلله په ښه وضعیت کې قرار لري. اما تاسو د ښه وضعیت نه خبره وکړه، اما نړیوال وای چې 90% خلک د فقر لاندې ژوند کوي. کچیر د ارقامو ته وکتل شي،
او دقیق ووسی نو دا خ بیا نه وړه وضعیت کارند کی نه د خ وضعیت اقتصادي ما ویل چې دغه په دغه باندې چې زو وای ما ته وای یا بل وای واقعتون ته وګورو دا ته کابل کې نو څنګه حکومت اچ باندې نسبت کې هم په تر هغه باندې یو ودو ته یو هغه ودو ته چې تا نیمه پرې نام جوړه تری نو پرې تا میته یا زمونه دي مستقر او ثابت دغه په وجود د غیر کرنسي ته وګورو دغه یو کلی واحد چې حکومت اچ دی قیمت چې وړاندې یو دا باندې ته وګورو او دغه سیستماتونو ته وګورو درته وګورو نو په مختلف ملولې پروژې چې روان شوې دي بنیادی لکه د قشتې به کارون شروع دي سالنګ را شروع دي کابل له قندهار له شروع دغه ستاسو په لیا کې چې ګوز اوس په هر وسوال کې چې دې چې جوړې دي درته وګورو نو دغه لا غسلې چې موږ تاسو درک دې نه لګولې شو سره دې چې په سن په هغه باندې تاسو ګورئ چې تقریبا دوه نیم کال راغلي پورا چې امنیت راغلې دي جګړه ختمه شوې ده معمولا کوم هیوادونه چې جګړو نه راوځي هغه په بیا چې متاسو وګوره د ډېر مشکلات او ډېر ستونزې وي اوس موږ الحمدلله موږ ته نو چې ستونزې نشته ستونزې شته البته مو ویل چې شرایط په کتو سره شاخه هیوادونه په کتو سره موږ الحمدلله په دې هغه باندې وضعیت ښه دی چې موږ نن تاسو وګورې خصوصا د خوراکي مواد او قیمتونه دغه سه نور موږ هیله لرو چې نور هم ښه شي او دا سره چې په پنځونه حمله کې دي متاسفانه د نړیوال ټولنې چې دوی کومې ما پورنه خبروي هم دوی پنځونه راګوري دي پیسې هم سمجه باندې کړی دي او سړي هغه کې او نور باقي تمرات کې مشکلات راشته دي خو دغه باور دي الحمدلله موږ په مختلف حالت کې یو ویلا درچې دغه مشکلات هم سره حل شي. ډاکټر صاحب تاسو ویل چې د کابل د خلکو وضعیت نن ورځ د کابل د خلکو وضعیت که څه هم خلک ویني لیدونکي هم د دې شاهدان دي چې په ښار کې د خلکو یا د ګدایګر له ګڼه ګوڼه هغه څه دي چې هره ورځ سره خلک لاس او ګریوان دي د موټرو ښیښې وټکول کیږي او د یوې مړۍ ډوډۍ غوښتنه تر کیږي فکر نه کوئ دا هم د کابل د خلکو تصویر دی دا د کابل د ښار تصویر دی د پلازمینې تصویر دی متاسفانه وایي دغه ظاهره یا دغه پدیده د اول په افغانستان کې نه ده متاسفه ګورو ګاونډي هیوادونو کې هم دغه مشکلات شته بلکې په ځینو نورو پرمختللو هیوادونو کې هم دغه مشکلات شته خو الحمدلله اسلامي امارات دغه هغه موضوع کنټرول کړی ده تاسو په دې ګار کې هستئ چې هغه تقریبا موده مخکې چې کوم اعلان وشو د اقتصادي معاونیت رئیس وزارت صدر خانه چې تر څلوېښتو زیات فکر کوم نه شاوخوا دغه کسان راټول شوي دي شوي دي هغه کسان چې رښتیا مستحق دي د هغوی لپاره معاش مقرر شوی دی په بشتني شکل باندې ورکول کېږي کوم کسان چې تقریبا اکثره خلک یې هغه په اصطلاح معتادین دي څه معنا په سوال کولو باندې بیا عادت شوي دي ضرورت یې نشته دی حتی تاسو په جریان کې وایئ چې په دغه دنیا کې راپور نه خپره شو چې ځینې کسان هغوی ته پلانونه ورکول کېږي او د دې لپاره چې د افغانستان یا د خلکو د حالات نادرست وښیي او د هغوی رنګ بد کړي نو هغوی ته پلانونه ورکول کېږي په دې کې دغه مسایل هم شته. یعنی خلک ستاسو په باور د خلکو اقتصادي وضعیت هغه ډول نه دی چې کوم وړاندې کېږي یا د سړک پر سر باندې ایښودل کېږي؟ زه فکر کوم چې نه پوهېږم کو تاسو کوم خبره وکړه خپل خپل مونږ درغله او کابل کې چې وکړل وګرځېدلو هغه وضعیت چې تیر راته د جمهوریت یا په سره د دوی د شهرګرو د شتون په حال وخت کې و او اوس وګورو ځکه د اسمان فرق راغلی و دغه حالت هم نه و چې فرض کړئ خلک ولاړ دي مثلا څوک سوال کوي یا دا کې د حالت نه و وی به خامخا یو څه ویو خو په مجموع کې د وضعیت کنټرول شوی دی او د خپل د اسلامي امارت د نظام خپل تعهد او خپل ملت باندې د خپل ادارې یو مظهر دی چې د امر د دوی سره ځانګړي فرمان باندې دا امر وشور او په دې د ټول شول او دا د ژوند له هم د ژوند له دې وړه په کابل کې نه په نورو هوادونو په نورو ولایتونو کې هم دا پروسه د ژوند لري او تم نه غوښته دا شی چې وینم نو په کله ټول په شي او دې لپاره مخ نه یو شي هغه مو ویل چې دا د مشکل چې باندې باندې قضاوت وکړو چې کوم ځای ته سوال کوي نه بس دا چې هر کله نه باید د خلکو باور دره چې نه باید مقایسوي بحثونه وشي یا مقایسه کړل شي د تیرو سره ځکه باید د خلکو لپاره کار وسی بل په د څو شلو کلونو کې یو فکر هم دا و چې یوازې پلازمینه ټول افغانستان دی یا د مرکزونو دولتونو مرکزونو ته کار شوی د خلکو کلیو او بانډو کې د خلکو وضعیت ډیر په اقتصاد د هیواد باندې اغیز کوي. آیا سرپرست حکومت په کلیو او بانډو کې د خلکو له وضعیت خبر دی چې خلک په کوم اقتصادي وضعیت کې ژوند کوي او کنه یوازې دوی هم د پلازمینې کابل باندې تمرکز کړی او ټول افغانستان پلازمینه کابل ورته ښکاري؟
نه واقعا تاسو نه دی تاسو یو مرته الحمدلله ټول خپل ملت بولی هغه په کلیو کې دی هغه په خارونو کې دی ټول د افغانستان ملت ته د افغانستان خلک دی حکومت یې په باندې مسؤلیت لري په همدې اساس باندې تاسو ګورئ د کومې مرستې چې ځینې نهادونه یې کوي او ځینې ټولنه یې کوي سابقه به تېر وخت کې به د تېرې ادارې په وخت کې د سوالګرو په وخت کې به راتلې ده به یوازې پرته حل هی کومل کېدل خو تاسو ګورئ چې دغه هېواد هغه لرو لرو نقطو ته هلته همدغه رسېږي او د خپل هلته کوم دنو مسؤول مجلس سره چې موږ ناست یو هغوی ته خبره کوي چې اوس وخت کې دغه مرستې چې دي ټولو ځای ته رسېږي هېواد هغه لرې لرو څومره چې په شلو کالو کې بلته مرستې نه رسېږي اوس هلته د میاوي سال وګورئ چې هلته یو زمانه امنیت راغلی دی اسلامي عمارت زمینه ورته مساعده کړې ده خو د هغه تر څنګ چې کوم د افغانستان اسلامي عمارت په واس پوره دي چې کومه خبره چې ما وکوله د خپل د خلکو په اقتصاد کې ځکه تاسو پوهیږئ چې افغانستان قاطع اکثریت هغه چې دی خلک هغه زراعت پیشه دي هغه بزګري کوي دهقاني کوي دغه د ادارې چې هلته د چکیمونه جوړیږي تا بنا ته اوبه راپیدا کېږي اوبه د پیدا کېدو سره د خلکو ژوند کې طبیعي خبره چې مثبت تغییرات دي اول خبره تاسو کولی چې یوازې د هغه په اړه باندې چې مقایسوي برابر تعامل بایونه کوو یا مقایسوي خبرونه کوو د دې لپاره کوو چې کوشش پرمختګ شوی کنه انسانانو کوڅه ته راوایي چې پرمختګ شوی هغه کېدی شي یا به ومني یا به نه مني کله ورته وویل چې ته دا وګوره او دې ته وګوره بیا ته پوهېدلې چې دلته پرمختګ څومره شوی دی پرمختګ کچا څومره ده نو دا په دې دی وایي کې چې موږ باید دا څنګه کوم غوړ چې په یو کال کې په دوه کالو کې بيخي دا چې خبره هغه تر ټولو لوړ معیار ته شهادت اته دي نه پرې پرمختګ هو دونه کښته دی هغه د اوس دی اسلامي ورته وخت کې کوم معقولیت نه لري موږ باید فرصت ولرو وخت ولرو ان شاء الله دغه چې څومره پرمختګ شوی دی نور مشر پرمختګ کیږي د پرمختګ آیا د خلکو په دسترخوان باندې ډوډۍ پیدا کړي مو ویل چې فقر او مسکنات چې دې ته فکر مو ته خپل فکر وکړو چې دا د څلور څو کلونو په څیر کله چې کومه جګړه روانه ده متاسفانه دا مشکلات شته دا اوس یو وازه نه نه پیدا شي دا مشکلات سره پیدا شي دي بلکې په هغه وخت کې امکانات پوره زیات وو ته په چې خبره ده ډالر بارانو نه وو هغه وخت کې خلکو ته خدمات و نه شول هغه په شخصي جبوت کې په شخصي هغه باندې لاړل اوس وخت کې د کم امکاناتو په وجود کې بیا هم الحمدلله پر مختګ شوی دی د ولس هغه دې تاسو ګوري چې کولی شي یو عامه ډوډۍ پیدا کړي بیا هم باید ووایم چې دا کفایت نه کوي باید نور هم پرمختګ وشي ډاکټر صاحب تاسو اشاره وکړه چې دلته د ډالرو بارانونه و او خلکو جیبونو ته کار کړی دی افغانستان خلک هر څه باندې پودي هر څه لیدلې دي کچیر پخانی حکومت کې فساد اوج ته رسیدلې و خلک د دې شاهدان دي چې فساد نور هغه حد ته رسیدلې و چې هر سړی د ځان لپاره کار کاوه هیچا د نظام لپاره کار نه کوي د ملک لپاره کار نه کوي هماغه او سرنوشت هم معلوم شو نن ورځ سرپرست حکومت حاکم دی آیا دوی هم د خلکو لپاره کار کړی دی اقتصادي پرمختګ څخه تاسو خبره کوي اما د خبرې چې زمونږ استاد لیدونکو اوري اغوای چې دیوی مړی ډوډۍ پیدا کولو خبره دوی ته اقتصادي پرمختګ دی هواد نه مهمه ده دوی ته کار زمينه له هر څه ډیره مهمه ده یوازې په څو پروژو باندې د خلکو لپاره کاری زمينه نه برابرېږي بل اخر څه کوي زما فکر کوم دا راسي باندې وی کېدای شي دا یو محدود ذهنیت وی چې څوک وایي چې دا صرف نن چې خبره اول باندې ډوډۍ ولرم نو سبا ته یو انده کې څه کېدل کنه کېدل بیا که بغدایي و که مسکن نه دغه دیوینه فکر نه کوم زه فکر کوم چې معقولیت هم ده یو بیا که تقاضا هم ده چې سړی په تکلیف برداشت شي تحمل کوي دې لپاره چې یو ورځ دوه ورځې یو محدوده موده یو څه مشکلات تحمل شي خدا چې آینده بیا مشکلات حل وي او یو ښه راتلونکی باندې فکر کوم دا هر انسان هر څوک وي دغه توقع لرلی شي او دغه ذهنیت وي دا وي فکر وي یعنی تاسو په باور کې څوک د بیګاله لپاره ډوډۍ نه لري باید دې ته فکر وکړي چې دوه کاله وروسته لپاره باید پلانونه او برنامه چې دی هغه باید پلی شي هغه که نن په وږي نس باندې هم ویده کیږي خو د دوه کالونو لپاره چې راتلونکي لپاره دی هغې ته باید منتظر پاتې شي د هغې په فکر کې واوسي ستاسو تعبیر په همدغه انداز باندې چې کوم تاسو وویل ده په ستاسو پورې تعلق لري کوم چې مطلب دی هدف هغه دا دی چې موږ وایو چې کوشش ټول کوو هغه حکومت هم باید کوشش وکوي که ملت یې هم هغه نږدې لګیا ټول کوشش کوي خو دا چې ستونزې په مخکې پرتې دي او ستونزې نه هوارېږي مثال خبرې یو وخته د ستونزو دغه طبیعت طبیعي مسیر دغه څه چې دی یو څه وخت غواړي نو فکر کوم چې هر معقول فکر به دا کوي چې
کوشش وکړو چې ستونزې هوارې کړو، خو د ستونزو سره د مشکلاتو تحمل چې دا په هر ځای کې معمول دی، تاسو وګورئ د غربي هېوادونو کې هم اوس تاسو ګورئ په امریکا کې چې ټول چې خبره داسې فکر کوي چې امریکا لوګوره ګلزار ده، هلته وګورئ په سړکونو باندې خلک پراته دي، د شپې ځای نه لري، کرایه نه شي ورکولی، په سړکونو باندې خلک شپې ورځې سبا کوي. موږ الحمدلله داسې حالات هم نه دی سره دي چې موږ دلته ډېرې جګړې شوي دي، دوسره کله وړه خبره نه ده، خو دغه باوجود نو د پیسورت مطلب نه چې وایي چې موږ قرار کې نو بس نو نه کارم کنه کوم حسین کوم د مشکلاتو تحمل او برداشت هم کوم او د نړۍ لپاره مجبوری هم ده. مننه لنډه ده ما. ډاکټر صاحب له د خبرونو په لومړی کې لتا څخوان د خبرونو کې بل میلمه او صد مسعود را سره هغه ویل چې د نړیوالو لخوا څخه څلور څلوېښت میلیارده ډالر د دروازو تر شاره رسیدلي تر څو افغانستان هغه تمې چې دوی لري افغانستان هغه پوره کړي او دغه څلور څلوېښت میلیارده ډالرو د تګ لپاره هم دروازې خلاص شي. نړیوالو چې کومې تمې له تاسو څخه کړي دي هغه تمې څه دي په اقتصادي ډګر کې چې اوس مهال دغه دروازې د دغه څلور څلوېښت میلیارده ډالرو لپاره بند پاتې دي، هغه بحث دا و چې ژمنې شوي عملي شوي نه دي. فکر کوم دا خپله یو رواني جګړه ده چې په کار اچول کېږي، څه مانا د کوم فساد چې دلته د شلو کلونو کې وشولو جان درلودو، دا یوازې داخلي نه و، د خارجي اړخ هم درلودلو چې غم پکې داخل و سره یو ځای پولې. اوس هم د کومې د تبلیغاتي خبرې کېږي، د تر ډېره پورې زه فکر کوم چې سلبي او رواني جګړه حیثیت لرلی شي. که نوی مثال دا خواهو که دا پرس چی را دی یک کیگی دا خود ملت سر دیگی دی خلق سر دیگی، یعنی دا مانا دا حکومت سر دیگی دا سم که دا کمی مرس دی را دی کل اینان نکی و دو افتو که سم اگر آدیا کم کل دی خلق سر دیگی دا مو خلق سر دیگی حکومت سر دیگی که رشتیا بشریت بی که چا رشتیا دا بشر حقوق بی که رشتیا انسانیت بی که چه دا رشتیا دا خزو چیدی چیدی و شفا و رضا دا غصد ما شما اغوی حقوق خبر مطرح بی نخود دا باید خلق سر او چیر دیگی یو دا هم ده. بل دلاره کوم خبرې چې کېږي لکه د راپورونه وخت وهونه خبرې کله وایي اوه نوي دي کله وایي اته نوي دي کله بیا وایي شپېته دي کله وایي پنځوس دي د شل کاله کې هم دغه کیسې وي سره هغه د دې لپاره دي متاسفانه ځینې جهتونه د دې لپاره چې دوی خپله د دوی ژوند په همدغه روان دي، څه مانا هغه چې کوم کارونه کوي یا پیسې راټولوي نو هغه خپله د خپل د دوی معاشات او د دوی لګښتونه چې د دوی سفرونه او د دوی نورې خرچې مرچې تمن هغه کدوی چې هغه خبره سل روپۍ راټولوي په سلو کې اتیا خپله چې خبره خپل عیش او عشرت تېروي هغه شل روپۍ راوړي هغه هم ګوډه مات یو ځای کې سره هغه چې تحصیل متاسفانه چې دا په دې کې یو ځای پورې شفافیت نشته. نو زه فکر کوم چې بیا څوک دا خبره کوي هغه چې کړې ده نو ښه داده چې هغوی بیا په دې ډول تفصیلي معلومات وړاندې کړي چې دا خبره چا کړې ده، له چا سره دي، چېرته دي، چا راټولې کړي دي، څنګه دي، تر څو خلکو سم واضح شي چې دا پیسې رښتیا د ملت په نامه راکوزېږي یا شته دي یا نه شته، یا داسې هوایي خبرې دي. ډاکټر صاحب، سیګار ویلي چې امریکا له هرو لسو نه تر څوارلسو ورځو پورې افغانستان ته اتیا میلیونه ډالر نقدي پیسې استوي. دا اتیا میلیونه فکر کوي د افغانستان دغه فقیره برخه چې ده دې ته که په سمه توګه باندې وویشل شي کافي پیسې نه دي؟ دا خبره ما شاو اصل رودل چې دا یو خدای دې چې هغه کوم پیسې چې تاسو ګوري چې هغه د اعلان کیږي هغه خپل اعلان کیږي چې دومره سرویس میلیونه دومره راولاس دې هغه بس هغه ټول اعلان کیږي هغه سپورت کوم پټ شي نه دي دوه هم دا چې دا راځي دا خپل هم دا مؤسسې او د ګان چې دی وي اخلي دا یو خپل هر قسم چې ته دې کده مو سره خبرې مو سره کړې دي امریکایانو سره خپل دوی هم دا خبره کوي چې کوم برستې کوو نو واه تاسو ویلې چې مرزه باید په شکل باندې شي بلا تاسو یې ورسېږي دی وي موږ دې ملګرو دې ملګرو دې زارې کوم نو هغه ته ورکې مې یو تاګه یو برخه په خپل دفترونو په خپل مصارفو باندې لګوي یو برخه په خپل ټیکټونو باندې د کورونو په مصارفونو باندې په دفترونو په کرایو باندې په دې شانو باندې مصارف کوي او څو پاتې شي هغه په خلکو ته بیا ځکه بل کې چې دا ولر چې دا چې خبرې بل شي چې د تاسو وګورې کړه زموږ هغه دا واس شخصا د خپل په دونه مجلس کې څو سره زموږ هغه پیشنهاد وسه دا و چې ګورې تاسو دا کومه پیسې را دي د بشر په نامه دی باندې ملت په نامه دی که په دې باندې څه بنیادي کار نه وشي دا به هم د ملت لپاره ګټور وي هم د خلکو لپاره هم ستاسو یو هغه وي یو یو فیصله یو تاریخ ته وفادي چې څه معنا کوي فرض کړئ تاسو خبرې کیږي چې څلور میلیارد او پنځه لکه پیسې راولي کړه په دې باندې یو معیاري شفاخانه جوړه شي په دې باندې که یو باند جوړ شي په دې باندې که دغسې یو بل غټ کار وشي یو سرکونه په باندې جوړ شي دغسې خلکو ته هم کار پکې پیدا شي او یو تاریخ هم پاتې شي خلک به ومني چې دغه دي
ودم رو شم اعلان نه سه پاوی یاد کړی په اوس مخونه خبرې کیږي چې بده نو کی په هغه کې تاسو ګورئ چې را چې سره څه څه وشو څه نه بودی بوتل وړي وی مثال یاد دی څه وی وی یاد نو لاس شان باندې ودم دا خو بخي چې خبره ده چې جوړ چې اسان درات ورته مثال ما شمال نه پرلو دی لو بشانه خستر مثال خبره یا صابون مثال منځر دی یاد دی چې واکو کریم دا سم سره باندې متاسفانه نو په دې کې باید یاد ته نظر وشي مو بار بار خبره ورته کړی دا خو دې متاسفانه دوی به دا دی وایي چې موږ چې څوک ډونران شي پیسې راکړي بیا هغه کې پرکې په دغه شان نه مسره کوي نو څومره اساس نه چې سره کې ګډه وړه ده اما فکر نکوی خود دا بست بیا د افغانستان د خلکو بحث را مطرح کیږي نړیوال خو بیا همدا مسله کوي چې دا هم د افغانستان خلکو ته لیږلي او د افغانستان خلکو لپاره په مصرف باندې رسول شوی دي اما تاسو اشاره وکړه چې دلته انجوګانې په خپل مصرف باندې رسوي د هغوی ماشونه دي د هغوی د ټیکټونه دي د هغوی ورځنۍ پیسو باندې بیرته ورکول کیږي او مقدار د افغانستان خلکو ته ورکول کیږي اما په ټوله کې خو نړیوالو د ولسونه چې په بهر کې دی او هغه کومک خپل حکومتونو سره تر څو افغانستان ته پیسې راځي هغه خو د افغانستان د ملت لپاره د پیسې کومک کوي نه دي لپاره چې انجوګان په افغانستان کې پر غیب باندې خپل د ټیکټ پیسې پرې کی یا د موټرو تیل کی یا د خپل ماشونو تر واخلي خو دا غوښتل ورته وایي چې کوم دا کار کومه طبي خبره ده دا مو په دغه شکل باندې کوم ځکه چې موږ د دفتر باندې موږ څنګه توزیع کوم ځکه چې موږ پرسونل درو موږ څنګه توزیع کوي چې موږ دا باندې درو موږ څنګه موږ خپل څه یو خورو چې موږ ماشونه درو موږ خپل څه وکړو هغه تک چې تاسو مو په نظر باندې دا شی وایي دا مست مته ورته وایي دا یې مته دی یو رڼې او شفافې پروسې په چوکاټ کې نو دا غوښتل مشترک ور سره حل او ولس باندې دا ځکه مستقیم شوی چې یو نظارت خبره هم د سوي مشترکه کمیټه جوړېدلې او نو څه کښدار څه حکومت لري مثلا حکومت اوس خپل پرسونل هم لري حکومت خپل امکانات هم لري او دوی نه ښه په باندې پوهېږي ضرورتونه هغه هم در کولی شي چې څه ضرورت دي چې کومه مواد ضرورت دي په کومه کې ضرورت دی او څه ورته کېدلی چې متاسفانه دغسې یو هغه خبره بیا کوم چې کوم د بشر د حقوقو د دعوې کېږي یا د نورو کېږي ټول داسې شعارونه دي او دا څومره د خپلو شخصي اغراض لپاره دغه نه استفاده کوي الا ماشاءالله که داسې څوک وي چې هغه یو څه په رښتیا په صداقت او اخلاص سره وکړي تاسو اشاره وکړه چې کچره حکومت وسپارسي حکومت ورته برنامه هم تنظیمولای شي او د خلکو اولویتونه هم درکوي اما بحث دا دی چې حکومت په خپل د خلکو د معیشت برابرولو لپاره څه پلان لري څو کلن پلان پام کې نیولای کنه چې د خلکو د افغانستان د خلکو دغه لاس چې نړیوال دا تعبیر کوي چې افغانان ګدایګر په وښودل شي هغه قط شي نور د افغانستان د خلکو لاس نړیواله ته اوږ نه شي په خپله باندې په خپل ظرفیت سره کار وکړي او خپل هیواد په خپله باندې جوړ کړي په خپله اقتصادي بڼه هم ښه شي همدې مورې سمې مرد کار روان کړی دی او مو اشاره درلوده د دبلیو ډی پروژې شروع شوې مثلا د قشتېپې کانال شروع شوی روان شوی په دې کې څو زره کسان کار کوي دا اوس د خلکو د ملت لپاره ټول انجینران یې خپل افغانان دي شرکتونه یې خپل افغانان دي او کارکوونکي یې خپل افغانان دي دا یو کورنۍ دلي فرض کړئ فکر کړه څلور زره پنځه زره شپږ زره کسان یې بل څه فرض کړه چې په اوسان ډول پنځه زره کورنۍ پنځه زره کورنۍ کې څومره کسان یاره کورنۍ کې داسې کسان اوسان ډول یې حساب کړي څومره کسان دي دغه مثال دی سرکونه د عمومي پروژې چې کومې د کندهار او د کابل روانه ده دغه کوم بندونه مثلا په بخښ آباد چې په فرا کې جوړ شوو دغه ډېر زیات پروژې چې په داخل د کابل ښار کې تاسو روزمره ګورئ په دغسې یعنې سمې عمارت خپله دا کار روان کړی دی او د ټیمونو مثلا چې شورا د واخان سره چې د کوم سړک روانېږي دا هغه ټولې اساسي پروژې دي چې بنیادي چې په دې سره انشاءالله د وخت تېرېدو سره به دغه ډېر مشکل سره حل شي دغه تر څنګ د نور په داخل کې چې اسلامي عمارت ته ګورئ دا معاشونه خبره ده څلای پرتل کی سابقه چې کوم دی وزیران ماشونه مو دي مینان ماشونه اوس ورته وګوریا دنو دای کی چې موږ خپل سره دنو خاص سره شرکت کړی دا نیمه وایي دا امکان لري چې وځي مثال خبرې دومره مثال یو نیم ځای یو مثال خبرې یو دوله سره یو دومره ډالر ماشونه دی یاته می بخي دا خبره دی مطلب دا ورته کوي خو هم تر موږ تاسو ګورو چې دا وضعیت چې راولای دی باید دا سی وی یا دی حاکمان چې دی او حکومت هغه خپل هم دغه هغه چې دی مناسب سره شریک دی او کوشش کوو ټول په مجموع کې یو تلا سره ورکړي چې دا مشکلات مجموع ته ورته بالکل دا غاده خپل موټو باندې خپل کارونه کوي لږه په لاس سره ورنه کړو اوس الحمدلله زما چې خپل کومه غدي ګوري حالات سره نو ملت الحمدلله افغانستان ډېر غیر ملت دی لکه مخکې تاسو شاهد وګورئ چې خلک ډېر په کومه سکرات سره دي دا په خاورو کې خوده نه دی د میډیا سره څه چې وي یا څه راوځي او شور مو شي ورته یو تاسو وګورئ ملت د افغانستان مجموع کې کوم په کلی کې دی کوم په نورو پرتو سیمو کې دی لوی غریبانه کې دا سره ته میچلې سره د بیگانه دی خو صبر کوي تحمل یې کړی هغه خپل کوشش زحمت فکر نه کوي تحمل هم بیا اندازه لري تر کله به خلک تحمل کوي پا
ځکه یو څه باید خلکو ته هم وشي، ځکه تحمل هم یو ورځ خلاصیږي، د خلکو هغه صبر حوصله هم پای ته رسیږي. بل بحث دا چې یا خلک وای د عوایدو مسئله او د مالیاتو مسئله را مطرح کوي، وای چې په ناوړه اقتصادي وضعیت کې چې افغانان نن ورځ ژوند کوي عواید ورباندې ډیر دي، په بکنې سره مالیات. زه فکر کوم چې دغه خبره خو ما وکړله، وختي تکراري بیا نه شي، بار بار چې کوشش روان دی، هغه دي هڅې روانې دي انشاءالله، او دغه مشکل د اوسنۍ مشکل نه دی، یا د فقر او د مسکنه ده نه څلوېښت کاله کېږي چې دغه مشکلات شته وي، د جګړو سره دا تړلې دي، بار بار جګړه وي او تقریبا دغه مشکلات ورسره وي، نو هغه کې هغه کوشش روان دی انشاءالله، خلکو ته امید دی، راتلونکي هغه ګوري چې دا د کرا کرا په حالت کې کېږي، نو دا سابق ته وګوره، اوس وګوره څومره پرمختګ شوی، نو په دې خاطر خلک امیدواره دي او انشاءالله دغه امیدونه په حقیقت باندې بدلېږي سره. او راله خبره د دې چې دا وګوره، تاسو دا بله خبره مطرح کړه چې خلکو دپاره باید د کار او د روزګار مسایل سره غشي، نو په هغه کې هم دا دي کار روان دی، بیا هم زه باید ووایم چې موږ که داسې وایو چې پرمختګزما دا پوښتنه په دې خاطر مطرح کوم ځکه دا د خلکو پوښتنه وه، او هر کله چې په بازار کې خلکو سره مخامخ کېږو همدغه پوښتنه موږ څخه مطرح کوي، چې تر څو پورې له تاسو څخه دلته موږ مطرح کړو، هغه دا دی چې مالیات په خلکو باندې ډیر زیات شوی او خلک په ناوړه اقتصادي، یعنی هغه څه باندې چې دوکان وي کراچۍ وي هغه باندې چې کوم مالیات اخیستل کیږي، هغه مالیات دغه د کراچۍ یا دوکان د ظرفیت نه، چې هغه مالیات اول پوره کړي بیا د خپل اقتصادي ژوند ته، نو ولې تر دې کا چې مالیات اخیستل کیږي، ځکه خلکو اقتصادي وضعیت ته خو باید وکتل شي. خود در پول دست نیچه از مسئله سر تر دیدی این سمانا دیکی شک نشده شده که موی دست خوارو چه پول خلق دی راضی شی ربی که یک مطلب دی وی ریو با جمعی هم نسی غایت اون در تو درک پول خلق نیشه راضی کرده چه پول دی راضی خان ما خواه پیتر رو که بایم ایچا خبر یک دوک نرازه وی یک دوک با یک کار باری یک بخشی با یک کسی مثال خبر رو داده خاروالی ترتیب و تنظیم ده چه کتا ترتیب و تنظیم رو راوالی یک خطبی خبر ده چه اگر صبح چه گروالی جوری وی به نظمی جوری وی اگر با خود بان خپای وی اگر با خود نرازه وی و څو په څنګه چې کوم هغه نظم دی، هغه د ټول مستحق دی، تمره په دغه ځای کې ځنه ستون لري چې هغه فردي ستون لري، دغه مثال یو شخصي وي، خو تر په مقابل کې عام مصلحت مطرح کیږي، تمره په دغه کار چې د جرادي په دنیا کې په ټول ځای کې تاسو وګورئ، او معقول هم دغه ځای چې په دغه کې عام مصلحت ته دی ورکول کیږي، په دې کې بولم بیا هم که چېرته تاسو مسایل کټګوري یې سمې مو راځي د مایوت پر بده تاسو خبر وکولا کومه جرمانی چې وي دا مو جوړه کړم دا وایي په ټول نړۍ کې چې هغه حکومت څه ځای غالي خلکو ته هغه دغه جرمانی معاف کړي، خو اسلامي امارات د امین صاحب فرمان باندې ټول جرمانی معاف شوي، دغه کفار بس وي دا څه چې ویلي دغسې چې کوم باندې چا باندې بقیات پاتې وو، تاسو په دریان کې هستئ چې هغه تقریبا چا باندې چې دوارلس سوه دیارلس سوه نیونه پاتې وو تر دوه سوه پنځه نوي پورې دغه ته ټولې معاف کړي، چې دیارلس سوه پنځه نوي دیارلس سوه اووه نوي پورې دغسې په ترتیب هغه خو تفصیل په وخت کې تاسو چې کوم په دریان کې هستئ افغاني یوه پوښتنه کوم یا همدا وروستۍ پوښتنه کوم ځکه دا د خلکو پوښتنه وه چې کله برنامې ته راتللو موږ څخه همدغه پوښتنه مطرح شوې وه، هغه د متقاعدینو مسئله باندې وه، ځکه د متقاعد شوي کسان چې دوی وایي اوسمهال په ډېر ناوړه وضعیت کې ژوند کوي او باید دوی تقاعد ورکړل شي. طبعا چې چا کوم حق وي خو به شرط باندې څو درنه سګنې شي پټولای، خو بیا هم کومه د پات پالیسی وي طبعا په کې اول ورسره پر نظر کیږي کیږي او چې له کوشش کیږي یا او تکای ته تبا یو تاسو پر نظر کیږي، ځکه نه بیا هم د موضوع داسې وي چې هغه مو متاسفانه په دغه کې چې معمولا فرات تفریق په دغه مسایل کې چې هغه ورته نه کسانې فرات کوي ځینې به تفریق کوي، د مثال خبره په غاړه کې داسې مسایل چې فردي ژوند دی، یعنی سمونه یو کار دی چې په کلام یو کلام شروع نه ته بیا دا چې خبره یو بیا غوړ مسین چورته وایي زړو زیا ته بیا ستوي او یا به خبره کوي نو بس کار نشي کولای، نه دوی پروا لري نه نه چې خبره ورور پروا لري چې بس خلاص دی، خو په موږ ته الحمدلله بشر دوستي بشر پالنه چې ورته وایي هغه موږ تاسو پردونه کې پیسامي کړو چې خصوصا په افغانستان کې الحمدلله ښه پوره قوي ده، یعنی یو څوک په کورنۍ کې وي پلار وي هغه اولادونه ورسره زامن وي ځوانان یا مثال په نور وي هغه ورسره همکاري کوي، داسې هم وضعیت هم لکه څنګه چې ځینې خلک یې مثلا په غلطي مطبوعاتو کې یا د هغوی نه هغه کوي هغه شکل، خو په دې باندې بیا هم وایم چې کوم حق وي هغه کړي هر چا حق وي هغه به حکومت خامه خبر کوي چې هغه دغه سګنیش پټولای او هغه به ډاکټر محمد نیم شو اخمر کړی کور مودان لتا سو قدر منه لیدونکو هم ډیره زیات مننه چې خبرونه لیدونکو تربیه مو علامل شه